شیخ محترم بل سوال دی که په چا باندې د رمضان قضا پاتې وي، نو آیا څومره زری دا ادا کی او آیا دا تاخیر کولی شي تر بل رمضان پورې کنی شي؟ د الله رب العالمین حق چې په موږ او تاسو باندې مقرر کړی دی چې هغه د عبادت په شکل کې دی، که چېرته موږ نه په هغه کې کمی زیاتی وشي او په موږ باندې پاتې شي، نو چې څومره زر ادا کول زموږ د وس نه کیږي په کار دا دی چې هغه موږ ادا کړو. د هغې بنیادی دوه وجې دي. یو وجه خدا ده چې قرآن کریم کې الله رب العالمین موږ ته فرمایي وسارعوا الی مغفرة من ربکم، د الله رب العالمین دې بخلو طرف ته ورمنډه وکړئ. تا نه جرم شوی ده ځان پې بخې نه ورمنډه وکړه، چې دوه هفتې وروسته پې ځان بخې نه دوه هفتې مخکې پې وبخه، دا قرض یې ادا کړه. دویمه وجه دا ده که ستا په ذهن کې دای چې په ما باندې روژې پاتې دي، میاشت پس به ونیسم، دوه میاشتې پس به ونیسم، نو په خپل ژوند باندې اعتماد کول او اعتبار کول په کار نه وي. یو نفس ته دا پته نه لګي چې سبا به دا څه وي او سبا به چېرته څه به کوي، نو چې ستا د سبانۍ ورځې پته نه لګېږي، نو د میاشتې وروسته پلان چې ته جوړه چې زه به دا قضایي روژې راوړم، دا په حقیقت کې ته د عمل کولو ته د اله اراده نشته. ورسره ورسره د روژو قضایي راوړلو کې بیا دوه حالته دي. یو دا دی که چېرته په دې مسلمان باندې دغه روژې پاتې شوي وي د عذر د وجې، روژې وخوړله د عذر د وجې پاتې شوه، او بیا دا انسان بیمار دی، د روژو نیولو طاقت یې نشته، یعنې بل عذر ورته متوجه دی، نو بل رمضان پرې راغی، د عذر د وجې ته پاتې شوه بل رمضان پورې، نو اوس په دې سړي باندې صرف قضایي د روژې ده کفاره پرې نشته. خو که یو شخص دی چې هغه روژې وخوړلې او د روژو خوړل نه وروستو رمضان میاشت تېره شوه او هغه بیا روغ رمټ دی، دنیوي کارونه ښه په آرام سره خوشحالۍ سره کوي، خو روژې نیولو ته لا اراده نشته، بل رمضان پرې راغی، نو علما کرام فرمایي چې دا سړی به روژه هم نیسي او ورسره کفاره به هم ورکوي، یو مسکین ته به یو وخت خوراکه ورکوي، یو نیم کیلو. د دې دپاره دلایل دا دي که د عذر د وجې پاتې شي در نه بل رمضان پرې راغی، نو صرف قضایي به راوړي، کفاره پرې نشته. د عایشې رضی الله تعالی عنها روایت دی، هغه وایي چې کانا یکونو علی الصوم، او چې ما باندې به روژې پاتې کېدې من رمضانه د رمضان د میاشتې، یعنی ما باندې به کله کله د رمضان د میاشتې سه روژې پاتې شوې، زما به نور وس نه کېده، البه شعبان ته به خبره ورسېدم بیا مې هغې وخت کې ونیولې. یعنی که تاخیر د نه پکې راځي د عذر د وجې، نو څه نقصان نشته. خو که چېرته عذر نه وي او سستی کې، نو بیا در نه قضایي هم غواړي ورسره اطعام هم غواړي. د دې وجې نه موسوعة الاحکام الفتاوى الشرعیه کې شپږ سوه دولسمه صفحه کې شیخ ابن جبرین رحمه الله لیکي چې یو سړي کې کسالت را پیدا شي او په دې یولسو میاشتو کې داغه قضایي ادا نه کړي، نو دا به روژه هم نیسي او یو مسکین ته به خوراکه هم ورکوي. او دا قول فتاوى البلد الحرام کې شیخ الاسلام ابن باز رحمه الله هم لیکلی دی چې د کسالت د وجې دومره سستی دی وکړه چې په یولسو میاشتو کې پنځه روژې تا ونه نیولې، شپږ روژې دې ونه نیولې، نو دا به روژه هم نیسي او ورسره ورسره. اوس د روژو د قضایي د راوړلو په طریقه کې بیا اختلاف دی. تا نه روژه پاتې شوه، رمضان میاشت ووته، بله میاشت شروع شوه، بل رمضان ته یولس میاشتې لا پاتې دي، اوس دا روژې به څنګه نیسي؟ نو علما کرام لیکي چې مستحب طریقه دا ده، ښه طریقه دا ده چې دا روژې یو بل پسې پرله پسې ونیسي، زر زر یې ونیسي چې ختم شي. لکه مخکې موږ دې خبرې ته اشاره وکړه چې په ژوند باندې اعتماد کول په کار نه دي، نو په هغه کې به تتابع راشي، یو بل پسې پرته نږدېوالی به راشي، مینځ کې به وقفه نه راځي، نو که لس روژې په لس ورځو کې به ختم شي، که شل روژې شل ورځو کې به ختم شي. البته که چېرته په تا باندې دومره روژې پاتې، شعبان ته لس ورځې پاتې دي او تا باندې لس ورځې قضایي پاتې ده دلته، نو بیا په کار دا ده چې دې کې تتابع راولي. خو که چېرته وایې چې نه، شعبان ته
دوه میاشتې پاتې دي او زما روژې ټولې پنځه دي نو که په میاشت کې دوه نیولی شي هم نقصان نه کوي. جزاک الله خیرا.